د زړه په زور د هرې تیږې نه تېرېدل دي که لارې اوږدې وي منزل به هم راورسي بس د امید په رڼا کې سفر کول دي د وخت سیندونه کې لوړه موجونه ولري د هور په کښته یې په ضرورتیا وختل دي کله چې شپه د اسمان ټولې لارې وتړي د سبا لپاره بیا سره بلول دي نه هر خبره د زړه پر تخت کښېنول پکار ځینې خبرې په خاموشتکي پرېښودل دي که څوک د لارې ته د ستړیا نوم ورکړي ته یې په موسکا د حوصلې ځوابول دي د خلکو خبرې لکه بادونه تېرېږي خپل هدف ته په ټینګ قدم روانېدل دي که د پرون سیوري د پر لاره راشي د نن پر رات کې یې شاته پرېښودل دي د ما زړه ټوټې که په خاورو کې پرتې وي په صبر یې بیا د امید په تار تړل دي هر ناکامي د پای نښه نه ده له هرې ماتې نه نوی سبق اخیستل دي که یو دروازه د قسمت له خوا وتړل شي د بلې لارې لپاره بیا فکر کول دي د ژوند په کتاب کې پازې بیرې دي یوه توره پاره په ټول کتاب نه تلل دي چې ستړي قدمونه دي منزل ته نږدې شي د ستړیا پر ځای د بریا خیال کول دي د غره په لمن کې که لار تنګه ښکاري د ډبرې تس په احتیاط تېرېدل دي د سیند پر غاړه کې پل مات ښکاره شي د نوې لارې لپاره بیا هلته نه کول دي که راز کول یوازې د لارې اوښتل نه دي د خپل ځان له ویرې هم ورو ورو تېرېدل دي کله چې زه دې د ماتېدو خبرې وکړې د خپل هوډ ته ژبه ورکول پاتې کېدل دي نه هره شیبه د خوشکۍ جام راوړي خو هر شیبه د ژوند نوی رنګ لیدل دي د باران څاڅکي د لارې خاورې کړي د لمدو کس په منځ کې هم قدم وهل دي که د وخت باد دې د خوبونو پارې یوسي له زړه بیا د خوبونو کتاب جوړول دي د چا په بیان نه یې مې ماتېږه خپل ارزښت په خپل زړه کې ساتل دي که څوک د منزل ته د تګ مخه نیسي په ادب خو په ټینګ هوډ خپل لوري ته تلل دي د ژوند هره لحظه د تجربې یوه کرښه ده له هرې کرښې نه یو نوی درس اخیستل دي چې په لار کې دې د تیارو دیوالو موند د رڼا لپاره د لارې لټول دي د غرونو څوکې که لرې ښکاري په کوچنیو قدمونو ترې ورنږدې کېدل دي د زړه په ښار کې که غمونه میشته شي د موسکا لپاره بیا کرکه پرانیستل دي د پرون په خاطر کې سترګې دې لمدې شي د سبا لپاره بیا سترګې وچول دي نه هر مسافر په لومړي قدم منزل مومي ځینې منزلونه په اوږده صبر تل دي که ژوند دې کله په امتحان کې واچوي د ضرورت
لوحې او په قلم خپل ځواب لیکل دي. د خلکو له سیورو نه ځان مه ورکو، د خپل شخصیت په رڼا کې ځان پېژندل دي. د لارې هره مشخه یو پیغام لري، په غور یې کتل اوس هم لوري نیول دي. که د تقدیر دروازه ناوخته خلاصه شي، د صبر تر سیوري لاندې انتظار کول دي. که راسکول د اوبو له غاړې اوښتل نه دي، د شکله سیند هم په باور تېرېدل دي. د زړه دې وایي چې نور سفر بس دی، یو دام نور اخیستل د یو ګام اخیستل دي. د ژوند ښه کله په اسانه لارو کې نه وي، په ستونزو کې د ځان موندل یې هنر دی. هر تیار د رڼا کیسه له ځان سره لري. بس د سهار تر راتلو پورې صبر کول دي. د خوبونو د وخت په تورو پټ شي، د امید په لاس یې د پاکول دي. د زړه ګوچې له حقیقت سره ملوي، د دنیا له شور نه یې پورته اورېدل دي. نه د لارې اوږدوالی انسان اندازه ده، د لارې تر پایه پورې پاتې کېدل دي. چې قدمونه دې د منزل پر لور روان وي. هر شیبه د کریا یو برخه تول دي. که څوک کې د توان په اړه شک کوي، خپل کار په عمل کې ثابتول دي. د ژوند په میدان کې به خنونه دې وي، خو د خنونو تر د خلکو خبرې لکه بادونه تیریږي، خپل هدف ته په ټینګ قدم روانېدل دي. که د پرون سیوري دې پر لار راشي، د نن پر رڼا کې شاته پرېښودل دي. د مات زړه ټوټې کې په خاورو کې پرتې وي، په صبر یې بیا د امید په تار تړل دي. هر ناکامي د پای نښه نه ده، له هرې ماتې نه نوی سبق اخیستل دي. که یو دروازه د قسمت له خوا وتړل شي، د بلې لارې لپاره بیا فکر کول دي. د ژوند په کتاب کې پارې ډېرې دي، یوه توره پاره په ټول کتاب نه تل دي. چې ستري قدمونه د منزل ته نږدې شي، د ستړیا پر ځای د بریا خیال کول دي. د غره په لمن کې لار تنګه ښکاري، د بري ته په احتیاط تېرېدل دي. د سیند پر غاړه کې بل مات ښکاره شي، د نوې لارې لپاره بیا پلټنه کول دي. که راسکول یوازې د لارې اوښتل نه دي، د خپل ځان له ویرې هم ورو ورو تېرېدل دي. کله چې زړګي د ماتېدو خبرې وکړي، د خپل هو په ژبه ورته ویل پاتې کېدل دي. نه هر شي به د خشکۍ جام راوړي، خو هر شي به د ژوند نوې رنګ لیږل دي. د باران دسکې د لارې خاورې کړي، د لمدو کپ په منځ کې هم قدم وهل دي. که د وخت باد د خوبونو پاړې یوسي، له زړه نه بیا د خوبونو کتاب جوړول دي. د چا په بیعت نه یې نه ماتېږه، خپل ارزښت په خپل زړه کې ساتل دي. که څوک دې منزل ته د تګ مخه نیسي، په ادب خو په ټینګ هوډ خپل لوري ته تلل دي. د ژوند هره لحظه د تجربې وکرشه ده، له هرې کرښې نه یو نوی درس اخیستل دي. چې په لار کې د تیارو دیوالو موند، د دروا لپاره د لارې لټول دي. د غرونو څوکې کې لرې ښکاري، په کوچنیو قدمونو ترې ورنږدې کېدل دي. د زړه په خار کې که غمونه میشت شي،
د موستا لپاره بیا کرکې بارانې ستل دي د پرون په خاطر کې سترګې دې لمدې شي د سبا لپاره بیا سترګې وچول دي نه هر مسافر په لومړي قدم منزل مومي ځینې منزلونه په اوږد صبر ګټل دي که ژوند د کله په امتحان کې واچوي د زړورتیا په قلم خپل سبا لیکل دي د خلکو له سیورو نه ځان مه ورکو د خپل شخصیت په رڼا کې ځان پېژندل دي د لارې هر نښه یو پیغام لري په هورې کتل او سملوري نیول دي که د تقدیر دروازه ناوخته خلاصه شي د صبر تر سیوري لاندې انتظار کول دي که راسکول د اوبو له غاړې اوښتل نه دي د شکله سیند هم په باور تېرېدل دي که زړه دې وایي چې نور سفر بس دی یو ګام نور اخیستل بیا یو ګام اخیستل دي د ژوند د ښکلا په اسانه لارو کې نه وي په ستونزو کې د ځان موندل یې هنر دي هر تیاره تره کیسه له ځان سره لري بس د سهار تر راتلو پورې صبر کول دي که خوبونه دې د وخت په ددورو پټ شي امید په لاس یې بیا پاکول دي د زړه ګوت چې له حقیقت سره مل وي د دنیا له شور نه یې پورته اورېدل دي نه د لارې اوږدوالی انسان اندازه ده د لارې تر پای پورې پاتې کېدل دي چې قدمونه کې د منزل پر لور روان وي هره شېبه د بریا یو برخه ګوتل دي که څوک یې د توان په اړه شک وکړي خپل کار په عمل کې ثابتول دي که څوک یې د توان په اړه شک وکړي خپل کار په عمل کې ثابتول دي د ژوند په میدان کې بخښنونه وروي خو د خندونو تر د ژوند د میدان کې د خندونه دل دي د ژوند په لاره کې به کندېدل دي د ژوند په لاره کې هره ستونزه که راسکول دي د زړه په زور ته هرې تیږې نه تېرېدل دي که لارې اوږدې وي منزل به هم راورسي بس د امید په رڼا کې سفر کول دي د وخت سیندونه کې لوړه موجونه ولي د هوډ په کښته یې د زړورتیا اوښتل دي کله چې شپه د اسمان ټولې لارې ودري د سبا لپاره بیا څراغ بلول دي نه هره خبره د زړه پر تخت کینول پکار ځینې خبرې په خاموش دل کې پرېښودل دي که څوک دې لارې ته